د پاکستان الیکشن کمیشن د تحریک انصاف ګوند مشر او مخکنی وزیر اعظم عمران خان په ضد د توشهاني مقدمه فیصله وروله او عمران خان یې نه اخلو ګرځولو. د ځای میډیا ترمه د الیکشن کمیشن 15 کسیزه بنچ نن د جمعې پروز محفوظه کړې فیصله وروله او دایم د آرټیکل 3 1 پی لاندې هغه نه اخلو ګرځولو. الیکشن کمیشن ویل چې عمران خان نور امین او صادق نه دی پاتې ځکه هغه د اسمبلی د غړیتوب نه هم ختم کړی شو. دا فیصله وروسته د پاکستان تحریک انصاف فواد چودھری ویل چې دا فیصله د پاکستان پاین او قانون باندې حمله ده او دغه فیصله به په سپریم کورټ کې چیلنج کوي. الیکشن کمیشن په دغه مقدمه یار پرنس کې فیصله په 19 سپتمبر محفوظه کړې و. د عمران خان په ضد د مقدمه د اگست په میاشت کې الیکشن کمیشن ته رسیدلې او دار پرنس حکومتي اتحاد جمع کړي وو. په عمران خان تور لګول شو چې توشهاني نه ډاله پارزان به اغستی یا خرڅ کړي دي او بیا د هغې معلومات په الیکشن کمیشن کې نه دي ښکارا کړي. د روان کال اپریل په میاشت کې عمران خان د وزیر اعظم د څوکۍ څخه لرې کېدو وروسته نوی وزیر اعظم شهباز شریف تور لګولی وو چې د بهر نه ورته ترلاسه شوې ډالۍ په دوبۍ کې په 14 کروڑ روپۍ خرڅ کړي دي. خو تحریک انصاف ګوند بیا د وزیر اعظم دا تورونه بې اساسه بللي وو او د اطلاعاتو مرکزی وزیر مریم اورنګزیب دعوه کړې وه چې توشهخاني څخه د 14 کروڑ د مالیت سیزونه چې پکې کالی پتری او قیمتي ګړۍ شامل دي په 3 کروڑ اغستل شوي او بیا په 13 کروڑ روپۍ بهر خرڅ کړي شوي دي. پخوانی وزیر اعظم عمران خان کو څخه دا خبره منلې و چې یو ډالۍ په نیم نر د توشهخاني څخه اغستې ورسره دا هم ویلی وو چې دا د هغه خپل ډالۍ و او د هغه خوغه ده چې سپر خو مکړي. توشهخانه د کابینې ډیویژن هغه څنګه ده چې پکې د بخارونو خیوادونو څخه ترلاسه شوی ډالۍ خودل کیږي. په 2 اگست د پاکستان الیکشن کمیشن د تحریک انصاف پی ټی آی ګوند د ممنوع فندونو پړه فیصله اورولې او ویلې و چې تحریک انصاف ګوند ممنوع فندونه ترلاسه کړي او ګوند ته شوکاس نوټس ورکړی وو. په فیصله کې ویل شو چې پی ټی آی د سلور درش بهر ملکونو نه فندونه ترلاسه کړي دي، اته اکاونټونه ښکارا کړي او 14 اکاونټونه پټ کړي دي او په فیصله کې د ځینو ملکونو د کمپنیانو نمونه هم خودل شوي چې پیسې ترې ترلاسه کړې شوې دي. الیکشن کمیشن په خپل فیصله کې ویلي وو چې تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان دروغجن سرټیفیکیټ یا اسناد جمع کړي دي. د پاکستان مرکزی تحقیقاتي ادارې پایې د پاکستان تحریک انصاف ګوند د مشر او مخکنی وزیر اعظم عمران خان او دغه د ګوند د نورو مشرانو په ضد مقدمه درج کړي چې الیکشن کمیشن ته په مبینه توګه جعلي خلفنامه جمع کړې و. 3 ورځې وړاندې په یاد مقدمه کې د اسلام آباد مرکزی سیشن جج عدالت عمران خان ته ورکړې ضمانت تر 1 اکتوبر پورې غځولې دي. عالم خان شیرپور دلبر نیوز 400 د پاکستان